नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद दे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उफरमाइल जनानौता वे तासु पा अकल औ प दिन के नाकिस ये ज़का अकल मुम नाकिस ते औ दिन हम नाकिस, दिन मुम निम गड़े दे औ अकल मुम निम गड़े दे। जनानौ तपोसु को वे संगम अकल निम गड़े दे और संगम दिन निम गड़े दे। नवे म्याश के तासो ची बीमारी राशि माहवारी तासो यव म्याश के न खलस रजी मुंस कवई नवे ना नदा द दिन निम गड़तियाश वाला कर आवे वे अकलुम संग निम गड़े दे नो द द्वाड़ो जिहानो सरदार वर्तो फरमाइल वे अल्लाह पाक कुरान करीम के द्वखज़ी प गवाही के द यौ सड़ी बराबर करी दे। नो पता लगी चे अकल मुम कम दे औ दिन मुम नाकिस दे। खवे द अगी बावजूद द उखियार सड़ो अकलु नची अगा खराब वई उखियार सड़ी चिवी अकलमन सड़ी चिवी अगा जनाना पचकर के अच्छी ज़का इन कैद कुन्न अज़ीम अकल निम गड़े दे दिन निम गड़े दे ब्याम उखियार सड़ी चीदी द अगीर अकल अगा खराबवई और उखियार सड़ी चीदी अगा पचा करके वरचवई। औ अहादीस मुबारकों के दा हम राजी चिवेकल शैतान पयोकस बांधी कोशिश उ की औदा शैतान खपल वसाइल इस्तेमाल की चिकल शैतान मायूस शीदे यो सड़ीना चिलक खपल चलून पे इस्तेमाल की ना उम्मीद शी नो अगा सड़े चिदे शैतान बिया द खुज़ पवजद अगा द गुमराह कौलु कोशिश की यानी दा शैतान आखिरे चाल दे चाल चिकल ना उम्मीद शिनु बिया सड़े द खुज़ो प चाल के राटिंग कियो सड़े पदे के अख्तकी नो दा गोरे द शैतान घट चाल दे। औ हदीस मुबारक के राजी अन्निसाउ हबाइलु शैतान खुज़ चिरी दा जालू न द शैतान दे। शैतान पदे सर खलक रानिसी और शैतान खलक प गुनाह की अख्तकी दाद शैतान जालू न दी शैतान पदे सर खलक गुमराह कई नो आखिरी चल उनर द शैतान चिदे यो सड़ी प बार के मायूस शी नो अगा द खुज़ प वजबान दे अगा सड़े बिया प गुमराह है की वरच दे वजना उलमा वाई नारीना उला पकार दी चिदा द गैर महरम जनाना सर मेल मेलाप डीर न कई दा द शैतान जाल दे और शैतान पके खलक राटिंग गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तफरमाई हुई अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अवलने नज़र दर तमुआफ़ते खुदवेब नज़र वर पसीन की अवलने नज़र च अचानक उलगी बगैर द इरादे न गदर तमुआफ़ते खुदवयम वर पसीन की सुमर पाक ज़माना दा सुमर पाक दौर दे और द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द तरज़वे दे द इमामुल अंबिया लूरी पनी का के दा और सहाबियात दौर दे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्त फरमाई चिद्वयम नज़र वर पसी न के मालूमी की दा चिदा डेर खतरनाक चाल दे द शैतान। और हदीस मुबारक के राजी हुई द खुज़ प तबीयत के नज़ाकत प्रूती नरम मिजाजी पके प्रतई द खुज़ के द नाज यो अंदाज प्रूती और दा सड़े चिदे दा खिज़ी ची गिरी नो ददक के नास पदे अंदाज बांधी गिर की दी वजिना चिवी कल ज़रूरत राशि ची यो जनाना द नारीना सर खबरी कई ज़रूरत द खबर राशि अशद ज़रूरत ते खामखाउज द जनाना द खबर कवल ज़रूरत ते दा बोई नाजुक और नरमी नरमी खबरी न कई
چې کله د نارینه سره خبرې کوي نو دا به نرم مزاجي نه اختیاري کلکې کلکې خبرې به کوي، سختې سختې خبرې به کوي. هسې نه چې هغې نارینه چې دی د هغه زړه دې طرف ته مائل شي او زړه طرف ته دې طرف ته میلان وکړي، نو که ضرورت راشي نو به ښځه کلکې کلکې خبرې کوي، مختصرې خبرې به کوي او د ناس انداز به دا په خبرو کې هم نه اختیاري. نو دې وجې نه د زنانو د مجالسو نه ډېر احتیاط ډېر ډډه پکار ده، ځکه شیطان نارینه په دې کې مبتلا کوي او شیطان چې دی هغه نارینه په دې کې اخته کوي. نو دا ډېره لویه ګناه ده غیر محرم زنانو سره یا غیر محرم زنانه چې د نارینو سره میل میلاف ساتي او د هغې سره بې باکي وي، دا بالکل ټیک نه ده. نو ځکه رب العالمین قرآن کریم کی وی ان کیدکن عظیم، بېشکه ستاسو مکر چې دی هغه ډېر لوی مکر دی، ډېر لوی مکر خو دی. او عزیز مصر پوه شو چې ګناه زما د ښځې وه او یوسف علیه السلام ګناه نه پاک. او حدیث مبارک کې راځي هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا زنانه چې دی زنانه دا د ضلع ایسر نه پیدا ده. بی بی حوا چې و د آدم علیه السلام د ګسې پختۍ نه پیدا و او دا پختۍ چې ده دا کږی، نو زنانه کې به خامخا کوږوالی وي. حدیث مبارک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا به کږی او ته نه په اخله کو بیخی سیده کوي نو ماته به یې کی خو سیده به نشي. دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي. نو دی کې دا نازکتوب چې دی دا د زنانه خصوصیت دی او دا په دې کې پروت دی. نو احتراز پکار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیبیانې په لاره را روانې وي، ړوند صحابي را روانو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وی دنه پرده وکړه. وی د الله حبیبه دی خو ړوند دی مونږ نه ویني. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي تاسو دواړه مړندې، تاسو اینا تاسو تینا پرده وکړئ. نو کم دور دی او کم صحابي را روان دی او امهات المؤمنین دی. د نبی علیہ السلام بیبیانی دی زمونږ میندې دي او عبدالله ابن ام مکتوم را روان دی رضی الله تعالی عنه. دا هغه صحابي دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم له یو ورځ راغی. نبی علیہ السلام د سردارانو سره ناست، نبی علیہ السلام دوی سره خبرې کولې او دی خوړون و. آواز یې وکړ د الله حبیبه ما تم هغه څه وښیه چې الله درته ښودلي دي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دله جواب ورنکو، جواب یې وله ورنکو. چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم پاسېدو او روان شو، الله ورته وحی راولېږله عبس وتولا ان جاءه الاعمى. خپه شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم او مخې واړو چې کله د ړوند صحابي راغی. نبی علیہ السلام ته الله زوره نه راولېږله. چې کله به عبدالله ابن ام مکتوم راښکاره شو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم به وی زه په خیرالې وم هغه چاته چې د هغه په باره کې زه رب رټلی ما ته رب زوره نه کړې ده. نو هغه صحابي دی او د نبی علیہ السلام بیبیانې دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي بیبیانو نظر ښکته کوي که تاسو نه ویني نو تاسو یې وینئ. او نبی علیہ السلام فرمایي سترګې زیناکاري دي او د سترګو زینا چې ده هغه نظر کول دي. نو د زنانو مکر و فریب دا ډیر سیوی، دا ډیر نارینه چې ګمراه شي او په ګناه کې اخته شي د هغې سبب چې اکثر هغه زنانه وي. ان کیدکن عظیم، بېشکه ستاسو دا مکر ډیر لوی دی. یوسف اے یوسف علیہ السلام
شکل عزیز مصر تدا خبر واضح شولا چې یوسف علیه السلام پاک ته او غلطی د خزی ده. یوسف علیه السلام ته عزیز مصر وی یوسف یا یوسف اعرض، اے یوسفا ته د دې خبرې نه واوړه، دا معامله نور پټه وساته. مطلب چاته د دې ذکر مکوه، اسې نه چې زما رسوایی وشي، زما بدنامی ونشي. یوسف علیه السلام ته وی اعرض هذا، دې خبرې نه نور واوړه، د دې ذکر مکوه. او ښځې ته څه وی واستغفري لذنبک، ته بخنه غواړه د خپلې ګناه، انک کنت من الخاطئین، بېشکه ته د خطاکارو نه خطا در نشوې ده، نو ته معافي غواړه. د چا نه معافي وغواړه؟ یا زما نه معافي وغواړه، ځکه چې زما ښځه وي نو زما په حق کې د خیانت وکړو. یا د یوسف علیه السلام نه معافي وغواړه، ځکه تهمت دې پې ولګو. یا د الله نه معافي وغواړه، ځکه چې د الله د حکم نافرمانی دی وکړه. نو دی اگر چې مشرکانو دا زلیخا او د دې د خاون، خو الله منو سره د شرک نه، الله منو خو د الله سره به شریک جوړاو. نو ځکه ورته وایي چې معافي د الله نه وغواړه، ځکه چې الله منو. بعضې مشرکان د سره الله نه مني، بعضې الله مني خو نور خلق ورسره پکې شریکوي. نو مشرکان دواړه دي، نو ځکه ورته وایي معافي وغواړه د زمانه یا د یوسف علیه السلام نه یا د الله نه، ځکه چې ته د خطاکارو نه او تا خطایي کړې ده. نو د دې وجې نه ته معافي وغواړه او د الله نه معافي غواړه چې الله دې معاف کړي. فرمایي فلما رأى قمیصه، هر کله چې ده ولیدو عزیز مصر قمیص د قد من دبرین، چې هغه شلیدلی و د شانه، نو قال دوی انه من کیدکن، بېشکه دا معامله چې دا ستاسو مکر دی. ان کیدکن عظیم، بېشکه مکر ستاسو چې دی دا ډیر لوی دی. یوسف اعرض عن هذا، ای یوسفه ته مخ واړوه د دې خبرې نه، د دې نه اعراض وکړه، د دې ذکر مه کوه. واستغفري لذنبک، او بخنه او معافي وغواړه د ګناه خپلې زمانه. انک کنت من الخاطئین، بېشکه ته چې ته د خطاکارو نه یې.